نمبر 1 لما بعقل ما جوړوه. Don't make me foolish. Don't make me foolish. د هغه پلار یو شتمن سړی ده. His father is a rich person. His father is a rich person. زه غواړم پیسې وګټم. I want to earn money. I want to earn money. هغه زما عزت کوي یا درناوی کوي. He respects me. He respects me. هغه یو غریبه انجلۍ ده. She is a poor girl. She is a poor girl. ته کولی شې ماته یې ووایې. Can you tell me? Can you tell me? زه ډېر ښه احساس کوم یعنی زه ډېر ښه یم. I feel great. I feel great. ته ډېر ښکلی ښکارې. You look amazing. You look amazing. Amazing معنا ښکلی ډېر ښه. هغه ډېر تیز موټر چلوي. He drives fast. He drives fast. هغه ډېرې ښکلې سندرې وایي. He sings beautifully. He sings beautifully. موږ د زده کړې سره مینه لرو یا موږ زده کړه خوښوو. نو داسې به وایو په انګلیسي کې We love learning. We love learning. دا ښه ښکاري. It looks nice. It looks nice. زه مرستې ته اړتیا لرم. I need help. I need help. تا ښه وکړل. You did well. You did well. هغه ستړی ده یا ستړی ښکاري. He seems tired. He seems tired. Tired معنا ستړی. seems معنا ښکاره کېدل یا معلومېدل. مهرباني وکړه پکه چالان کړه. Please turn on the fan. Please turn on the fan. دلته ودرېږه. Stop here. Stop here. هلته ودرېږه. Stop there. Stop there. there معنا هلته. Stop معنا درېدل. ته دې خپل شیان راټول کړه. Get your things together. Get your things together. ته ولې چیغې وهې. Why are you shouting? Why are you shouting? هر عمل عکس العمل لري. Every action has reaction. Every action has reaction. په کالینه یا په فرش باندې لاړې مه توکه. Don't spit on the carpet. Don't spit on the carpet.
لاسونه دې پورته کړه. Put your hands up. Put your hands up. لاسونه دې پورته کړه یا د لاسونه جګ ونیسه یا پورته ونیسه. نن ورځ له کنټروله وتلی یم. Today I'm out of hand. Today I'm out of hand. کاشکې چې هلته زه له تا سره وای. I wish I had been there with you. I wish I had been there with you. ستاسو سپی خوړل کوي. Does your dog bite? Does your dog bite? خولۍ دې په سر کړه. Put your hat on. Put your hat on. Put on ویل کېږي په سر کول یا اغوستله، لکه د جامو اغوستل یا د خولۍ په سر کولو ته هم ویل کېږي. پوټ آن چې دا پریزل ورب ده، معنی د اغوستل یا په سر کوله. خولۍ دې له سر نه ایسته کړه یا خولۍ دې لرې کړه له سر نه. نو په انګلیسي کې به وایو take up your hat. Take up your hat. پلار دې څنګه ده؟ How is your dad? How is your dad? dad هم پلار ته ویل کېږي. father هم ورته ویل کېږي father. خپل بخت یې په لغته مه وهه یا خپل قسمت یې په لغته مه وهه. Don't push your luck. Don't push your luck. زه ستا جرأت ستایم. I admire your courage. I admire your courage. آیا ستاسو تر اوس هم په خارج کې ده یا بهر ده؟ Is your uncle still abroad? Is your uncle still abroad? abroad معنا بهر یا خارج کې. ملګری دې هم راوله. Bring along your friend. Bring along your friend. خوشحاله یم چې ستاسو غږ اورمه. I'm happy to hear your voice. I'm happy to hear your voice. voice ویل کېږي اواز یا غږ. دا بې مالګې ده یا مالګه نه لري. It is saltless. It is saltless. تیز شه یا چټک شه یا حرکت تیز کړه. نو په انګلیسي کې به وایو speed up. speed up. قدم په قدم به موږ مخته ځو یا به پرمختګ کوو. by and by we will get promotion. by and by we will get promotion. اتا کار کړی ده یا ستا کار شوی ده. you have been done. you have been done. ستا کار شوی ده یعنی تی دوکه کړی. موږ په عمر باندې شک لرو. we have doubt on Umar. we have doubt on Umar. doubt ویل کېږي شک. په doubt کې بی نه تلفظ کېږي، بی سایلنټ ده. وای وره خو هېروی ما. listen but don't forget. listen but don't forget. دوی جوړه ورونه دي یا دوی غبرګوني ورونه دي.
they are twin brothers. They are twin brothers. زه تا ته څومره درکړم یا څومره پیسې درکړم یا څومره یې درکړم. How much do I give you? How much do I give you? دا یو لوی غم و. It was a big grief. It was a big grief. grief ویل کېږي غم. ستا پوزه بهیږي. Your nose is running. Your nose is running. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ د داسې کلاسونو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ترڅنګ یې د بیل آیکن ووهئ ترڅو زموږ هر نوی کلاس چې موږ روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو پاک مهربان رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.